وای می بیلوي یار انا ما بیلوي ما په سر باندې اخیستی ته متونه وای می بیلوي نو د بیلتانه دی کور خدای وران کی او د نن د جدای په ځای وسال دی د پښتو ژبه وتلې غزل بول سندرغاړی استاد شاولی افغان مو ملمه دی او په هنر او ژوند په خپل له داورو استاد د افغانستان په تګاب کې زیږیدلی دی او 50 کاله له هنر سره سروکار لري د پښتنو په لارو بر کې سندرې او خورا زیات غزل ویلې دي استاد ستړي مشه ډیره مننه تڼې صاحب تاسو ته ستړي مشه تاسو ته مننه ډیره مننه مننه ژوندی دی او یادونه کوو چې له استاد سره محمد یوسف محمود یوسف محمود چې دی د استاد آصف تبلغګون کې زوی دی غوی د افغانستان ټول خلک پیژني او تاسو ته هم ستړي مشه وایم ستړي مشه استاد کداره ته وای چې کله چې تاسو مسافر شوي د مسافرې په راتګ سره مو سندرې هم کمې شولې ولې دلیل څه وو او سب داسې دی چې یو خو دا د ځان چې سړی بې ځایه شي دغه هم کې فرق راځي بل دا چې دا پرون سب چې دا زه ستاسو ملویم د لندن ته راغلم پرون مې یو نوی کمپوز جوړ کړ خو یګانه علت دا ده چې سب زه تقریبا یو زر کمپوزه بلرم خو څه حل دا ده چې سب شهر او چې یو کلب کې یو څوک دغه کې هغه باندې دوه درې زره ډالر لګي بخنه غواړم چې دا خبره د مادیت راغله نو دومره وخت زما نشته چې زه زر کمپوزه مې کړی او هغه د پاره شهر او د پاره زه درې زره ډالر کوم دا څومره پیسې کې زه خو څه پیسې نه لرم سر دا مشکل ده لندن خبره مو وکړه که دا راته وایي چې څنګه اروپا ته را برابر شوې لندن ته او صاحب لندن ته نو خدای دې صاحب تاسو آباد لري په مجموع کې دوستانو ته ټولو ته افغانانو ته دعا کوم زما یو ورور دی صاحب سرور نومیږي صاحب دلته په لندن کې تقریبا 45 کاله میشته دی د هغه سره زما رابطه او د هغه سره زما دغه و چې زه به لندن ته راځم هغې ما ته و چې ډېر مینهوال دي او راشه موږ دلته دا د ازادۍ جشن او استبدال دغه د جشن منځو نو ته په دې کې چې دی دغه به وکړي اشتراک به وکړي او د دوستان باندې به خوشحاله شي صاحب زه په دې خاطر راغلی یم او بل یو لویه دوره غواړم صاحب چې د اروپا چې دی یو سیار دوره وکړم چې مثلا په دې کې مثلا آلمان راځي په دې کې بلجیم راځي هالند راځي شاید اتریش راځي او مثلا بیا په لو چې سکندینیویا مثلا سویډن او مثلا دا ځینو کې غواړم صاحب یو لویه دوره وکړم چې ټول افغانانو ته رسیدګي وکړم ځکه چې دا ډېر وخت شو چې دی سره نږدې نه یو دغه شوي ناس نه یو نو یو د بل نه به چې چارجم شو خوشاله شو ښه شو چې دا د اول لندن ته راغلی او په لندن کې بیا بی بی سي ته راغلی مننه درنه کوو مرکز هم دا دی او د ازادۍ د 99مې کلیزې خبره مو چې وکړه خوښه مو نه ده چې دغه بانډار د ملنګ جان په شعر پیل کو پسر ما یو کلام سه په ډنمارک کې ویلو تقریبا د نن 100 کاله مخکې دوه نو یو کایو نو یو هغه کلام به سه دوباره بنسازي کړم تاسو درنج از ما د بخت لور تر اسمان دې چې قائم سر په غیږ د خپل جانان دې چې مورې په دې خورا زیګولې کپه هر جبا گویا وی خو افغان دې وطن ګران وطن وطن ګران وطن جنت نشان وطن ته زمونږ شمې مونږ ستایو وطن ګران وطن وطن گران وطن جنت نشان وطن زمون شمع مونږ ستایو وطن گران وطن زمون شمع مونږ ستایو وطن گران وطن زیبا وطن زمان دروها وطن زمان زیبا وطن زمان دروها وطن زمان گور و کفن زمان دین و ایمان وطن وطن گران وطن وطن گران وطن جنت نشان وطن
زمونږ شمه مونږه ستایو پتنګان وطن زمونږ شمه مونږه ستایو پتنګان وطن تشکر سي د ځینو نوو کمپوزونو خبره وکړه نوو کمپوزونو ته مو لږ څه وروسته راستنیږو خو د هغه نه مخکې اتمن ستا مینهوال زیاتې په لارو بر کې او دا پروګرام چې اوس اوري کیدای شي د دوی د شخصي ژوند په اړه ځینې پوښتنې ولري خو دا راته وایي چې تاسو اووه هلکان او اووه نجونې لرئ په کور کې خو د اوس لپاره مو دا دي درې څلور ماشومان هلکان البته د هنر میدان ته راایستلي دي ستاسو په مرسته تشکر سره خو نجونې نه ښکاري د هنر لور ته مو نه دي تشویق کړی دلیل یې څه دی داسې څه یې وایي یاري د زور خبره نه ده نو وای جانان ته وایي چې خلصمه خوځی نه خبره دا ده چې زما اووه زامن دي صاحب د اوس راسره یو شمالي جان ګران زوی مې چې دی په سکوړکي چې ورته یو وړوکی هغه تشریف لري راغلی دی راسره لندن ته او زما سره هم سفر دی اووه زامنو کې چې دی اووه زامنو مې تقریبا درې څلور فنکاران دي چې یو زرولي دی صاحب ستاسو ورور دی او هغه مشهور دغه دی او د خلکو په خدمت کې دی او دا یو بل چې دی صاحب شوقت هغه رباب ډېر ښه رباب غږی باج د رباب ډېر ښه غږی او دغه څلورم دغه چې دی د اوس چې ما سره یې فن چې کوي دا شمالي دی شمالي افغان چې تقریبا په کاناډا کې اوسېده نو تقریبا خپل کالج مو ویلی او د کالج سره سره چې دی ما د موسیقي تقریبا یو دولس کاله هغه ته درس ورکړی دی نو زمونږ ستوری د فامیل چې دی هغه دی او د جنایکانو نه چې ما خوښ شو که هغه ویل چې مونږ چې دی دې ته حاضر نه یو نیکو نو دا د هغې خوښه ده صاحب یعنې ممانعت مو نه کوو تاسو که دوی غوښتلی مرسته مو ورسره کوله د زور خبره نه ده صاحب او که غوښتلی ولې نه ولنه دا خو هنر دی بده خو څه دغه نشته استاد یو بل خبره چې ډیر خلک استاسو کمال هم بولی هغه دا چې د شعر انتخاب دی د موسیقۍ لپاره تاسو څه فکر کوئ په دې برخه کې دا څومره درته مهمه ښکاری چې مثلا یو شعر چې غوره کیږي د موسیقۍ لپاره او طبعا فکر کوم کمزورې شعر موسیقي هم به خوند کوي همداسې نه ده او بیخي تړای صاحب بیخي ضروری خبره ده چې مثلا د شعر انتخاب باید سره ډیر ور باندې غوښتنې تاکید وکړي او زما په نظر باندې یو تنه صاحب یو بله خبره ده دغه هیڅوک چې دی نه پاتې کیږي که نه منزل د ټولو یو دی خو سفر جدا جدا مونږ د دې دنیا نه تلونکي یو نو زه وایم چې آینده چې بیا په مونږ باندې خلک چې دی دغه کوي د خبرې کوي یا په مونږ باندې دغه کوي چې بیا وایي چې یاره استاد چې ویلی د چا کلام وایي چې د همزه کلام یې ویلی د خوشحال کلام یې ویلی د رحمان یې ویلی د حمید یې ویلی مثلا د غني خان یې ویلی د ملنګ جان استاد ویلی تا بیا هغه وروسته د مرګ نه هم چې ډېره فایده کوي او دوه هم خلک کوي او که داسې خدای ناخواسته بې ادبي دي معافي چې صاحب سر اواره یا سر پلوان کمرشل غوندې یو شعر ووایه بیا دویم هفته بیا میاشت کې بیا درک نه وي هغه نو بیا هېڅ فایده نه کوي نو خبره چې د ښه شعر شوه تاسې هم له خوشحاله تر کاروانه خورا د وتلو شاعرانو شعرونه انتخاب کړي دي خوښه مو نه ده چې د خوشحال بابا یو کلام درنه واورو په سترګو صاحب یو انتری استایي به زه تاسو ته درکړم خوشحال خټک کم عمر
ورتر شپته کلو زیاده لا پکار د سواره کی ز اوسب تاسو طبعا په پښتو غزل کې د وتلو کسان نه یاست که چیرته مثلا خیال محمد استاد واخلو یا ناشناس واخلو بیا تاسو په همدې قطار کې راځي دا درې څلور ستور ډلې نه یې چې په پښتو کې په غزل کې خورا نوم لري او د استادۍ لقب هم درک شوی په دې به هم لګ درنه واورو چې دا استادۍ څنګه ورکول کیږي مثلا دا لقب د چا لخوا او چاته ورکول کیږي خدای نه مخ کې غواړم چې لګ صدارت وایي چې هغه هیله چې تاسو نه دی د یو استاد په توګه هغه هیله فکر کوي چې د خلکو تمې پر ځای شوې دي که څنګه توکل په خدای سره داسې دی چې دنیا خو چې دی هیڅوک پوره نه دی دا دنیا هم نیمګړې ده خو موږ خپل هغه کوشش چې دی هغه د انساني او هغه بندګي دغه چې دی هغه موږ کوو چې خپل ولس ته چې دی رسیدګي وکړو او د هغې زړونه لاسته راوړو دا زموږ تکل کوشش کوو مګر د استادۍ په باره کې صاحب چې تاسو دغه وکړه د استادۍ چې دی دا خو یو پښتانه خو په اصطلاح یو تکه کلام دی رکشې والا ته استاد وایي او بس چلی هغې ته استاد وایي که نه دغه کې جرنده کې کار کوي جرندګړی هغه هم استاد دی مګر د موسیقي په هغه بوت کې او په مسیر کې دا نو صاحب د افغانستان حکومت فیصله کوي یعنی هغه وزارت ثقافت اطلاعات او کلتور چې ورته وایي هغې فیصله کوي چې څوک د استادۍ لیاقت لري چا ته موږ دا شی ورکړو څوک چا کار کړی دی نو بیا هغې دا لطف کوي د هغې معینانو او رئیسانو خپل وزیر صاحب رادیو رئیس دا ټول سره کښېني او دغه کې میټنګ کوي هغې نه بعد هغې چې دغه شي ورسېږي اګري شي نو بیا هغې نه بعد چې دی هغه څوک چې لیاقت لري هغه بیا راغواړي صاحب په ډېر درناوی هغې ته دا د استادۍ ستاینلیک او لقب ورکوي ملي ځکه چې ملي راډیو افغانستان او دغه وزارت اطلاعات او کلتور او زه د دغې نه الحمدلله شکر چې دا درېیم ځل دی چې زه برخوردار یم ځکه چې دا حکومت چې زموږ راغی کرزی صاحب راغی د هغې په وخت کې چې د کریم خورم دغه وزیر اطلاعات او کلتور هغې ما ته چې دی یو لطف وکړ دا ستاینلیک کې راکړه او بیا د هغې نه باید سید مقدون رحیم هغه چې دی لطف دا اوس بارامي صاحب په نامه باندې وزیر صاحب نو دا درېیم لقب د استاذۍ دی صاحب چې ما ته یې راکوي زه خو استاذ هم نه یم خو د هغې هغه لطف وکړم دی نو دغه په دې خاطر باندې چې دی او هر سړی چې دی استاد نه شي کېدلی ځکه چې دا ډېر مشکله خبره ده او ډېر بودونه لري ډېرې لارې لري دا ټول چې دی نو هغه ډېر په مشکل سره زما خو دا اوولس کاله کېږي صاحب چې ګرانا پټیاله کې زه شاګرد یم دا د اوولس کالو صاحب کلاسیکل درس زما دغه دی چې راغلم نو چې کالج نه خلاص شي یا مثلا د یونیورسټي نه خلاص شي نو پس د هغې نه بیا چې دی ته هغه خپل کار ته دوام ورکوي هغه نو په دې لحاظ باندې صاحب د موسیقي خبره چې تاسو وکړله مخکې موږ یاده کړله چې 50 کاله شاوخوا تاسو د هنر سره سر او کار لرئ که لږ څه په د خپل مسلکي زده کړو د هنر په برخه کې راته وغږېږئ چیرې مو کړي دي څو کاله په کوم ځای کې او بیا وروسته او اوس څه ډول خو بنیادي خو چې دی مثلا د وطن نه شروع شو فولکلور زموږ استاد دی دا ښځه چې دی راګانې شاوزیرې را خوشکې په ګرمې خوست کې ګرمې ده شالونګینې را اول استاد خو زموږ دا دی فولکلور زموږ استاد دی دا خو په کلو کې چې دی مثلا موږ ځوانۍ ته چې ورسېدلو دغه ته هغې نه پاه شولو په هغې نه بعد چې دی مثلا مسلکي چې یاد کړو بیا نو استاد زاخیل دی خدای وبخښي موږ ته دعا کوو همیشه د هارمونیم په حساب باندې چې دی تقریبا اوولس کاله مې هغې سره شاګردي وکړه چې اوولس کاله د هارمونی هغه سیستم چې دی یاد کړم هغې نه بعد چې بیا د هجرت حالات مهاجرت راغی نو بیا په هندوستان دغه کې پاکستان کې صاحب بیا زه نو خدای تعالی زما نصیب داسې چې ګرانه پټیاله کې زما خدای نصیب وکړو پټیاله ګرانه سره شاګرد شوم چې استاد سرنګ زموږ مشر بزرګوار او نابغه هغه هم دغه ګرانه نخلا شوې او زه هم دغه ګرانه نخلا شوم اوولس کاله ما درس په لاهور کې وویلې او د ټولو استادانو نه مې چې دی یعنې زه د خپل استادانو لاس دغه ستاینلیکونه لرم چې هغې ما ته شهادتنامې او تصدیقنامې راکړي زه الحمدلله شکر ډېر برخوردار یم او دا ډېر مشکل کار مننه د فولکلوریک خبره دې وکړه چې تاسو اول استادی په هماغه مرحله کې وه خوښه مو نه ده چې یوه سندره درنه واورو په دې برخه کې نو تاسو فرمایش کوئ صاحب زه به هماغه سندره به د خوست ګرمي مو وښووله اوس به ګرمي زیاته یې په ختمېدو وي شو وزیرا یارا خوشکی و گرمی دار ما تکی دا چی نارونا یارا
شمالنگا یارا خوسکی و گرمی دا ما تکی دا و چی نارونا یارا چینار سوری تا باکنم شو زیرا یارا مازی گاره دیدن پو مارا وڑا و مینا یارا شمالنگا یارا خوسکی و گرمی دا ماتا کی دا و چینارونا یارا بی بی سی پښتو فیسبوک کې ځینو کتونکو او اوریدونکو ستاسو نه پوښتنې کړې دي، نو که خوښه مې یو څو به راواخلو او که ځواب مو ورکوو. ځلاند اریوبي لیکي چې استاد تاسې خپله د چا شاګردي کړې ده. مالک لیکي چې له ښاغلي شاولي نه پوښتنه دا ده چې د خوښې سندرغاړی څوک ده؟ البته د پښتو سندرغاړو له ډلې نه. او بل پښتنه ادا ده چې مزمل، البته مزمل گوهر او انعام الله کاخل هم سلامونه وای، او انعام الله کاخل بیا وای چې استاد شولی د څه ډول موسیقي سره مینه لري؟ خا دا موسیقي خود څه دي چې مثلا اول خو چې اولنۍ سوال څه شو سر اولنۍ پښتنه ادا چې د چا شاګردي مو کړی؟ ها ما مخکې سب دغه وکړ چې یعنی په اول ځل کې چې دی اول خو زه خپل خانداني دغه ما پلار مې زما استاد هارمونیز مونږ په کور کې و او هغه باندې ما کار کو. بیا هغه نه بعد چې دا د شاګردي استاذي بیا هغه ګوړه او مراسم او دغه 15 بیا د استاد داخل سره شاګر شوم مخکې مې ویلې. بیا هغه نه بعد چې د ګرانه پټهلا سره شاګر شوم د استاد سرنګ په شاګردانو کې چې هغه زمونږ لوی استاد بیگ استاد، نو بیا هغه سره شاګر شوم. دا شاګردي په دغه تور باندې په شل دیر شکاله په دې دغه باندې چې دی نو سندرې خو مې خورا زیاتې دي. زه چې خبرې مله زرګونه نه هم زرګونه ځکه چې هلته حمزه صاحب وایي خدای د غریق رحمت کې حمزه صاحب وایي چې خپل غزل د چا نه اوري، حمزه وایي چې چا دغه وینا کړې ده. اوس ما ته خپله کمپوزونه نه معلومیږي. یو دوست مې راته چې دی په دغه کې په امریکا کې هم کلفورنیا کې ما ته وایي چې هغه فلانی آهنګ ما ویلې دا ما نه دی ویلي استاد، دا ستا دی، دا تا ویلې مګر ما ته په یاد نه. نو مطلب هم ستاسو فرموده صاحب چې په زرهاوو صاحب سیکړو سندرې مې ویلي دي، اوس ما ته پته نه لګي چې ما څومره سندرې ویلي. بل دا چې ځینې خلک د هنرمندانو نه ګیله په دې کوي چې وایي چې دوی په خپل کار کې ډیر جدي نه دي. حتی مثلا کله کله چې تاسو د یو چا سندره واوړئ د ژبې نه نیولې تر حتی تر تلفظ او تر دې ټولو پورې ډیر احتیاط نه کوي په دې برخه کې. تاسو نظر څه دی؟ ولې داسې ده؟ زما په نظر باندې چې تڼسي د دې کار خانګي چې دی کم دی، د دې کار خانګي نه کوي. هغه کومه شپه چې د دې برنامه مرنامه یا غرمونه راوخلي پاک او راپاک کې ځکه چې هلته ځي مثلا یو هنر دی صاحب، یو بزنس دی، یو هنر دی چې هغه معنوي شکل لري، یو بزنس دی چې هغه مادیاتي سړی. نو دوی هغه عرض مې دا و بنیادي خبره ده چې دوی خانګي کار نه کوي. په تلفظ ته پوهېږي چې یو سړی ښه پوهېږي چې دی د دغه نم خلاص شوی، دولسم نم خلاص شوی دی، مګر پښتو جمالات صحیح نه دي. ښځې نه نر جوړوي، نر نه ښځه جوړوي. دې ته باید دا ستا خبره ډېر دقیق سړی اوسي چې پښتو په خپل ځای باندې، ځکه چې دې کې لوی شاعرانو کلامونه راځي. بله، نو په ځانګړې توګه که داسې وي ستاسو د نتیجې ګرۍ نه چې دوی مثلا ډېر د چا خبره کورنۍ کار نه کوي، نو حالت کوم لور ته روان دی اوس د افغانستان د موسیقۍ په اړه ستاسې ارزونه څه ده؟ زما ارزاده صاحب چې زه دې ټولو ته دعا کوم د زړه له کومې چې خدای دې وکړي چې هغه د خپل صحیح مسیر باندې روان شي. حکم چې د موسیقۍ مسیر دی او دا مادیاتو ته ډېر دغه نه کوي، ځکه چې دا د دې ریسپانسبلټي ده، ځکه دغه ملت په دې هنرمند باندې هر څوک چې دی احمد دی محمود دی. مسیر څه دی چې تاسو اشاره وکړه؟ همدغه مسیر دی چې همدغه مثلا د موسیقي اړخونه چې دي هغه ټول اړخونه ته هغه باید پام وکړي، ځکه د ریاضت باید ولري سهار کې په سرونو باندې، ریاضت باید ولري، تمرین باید وکړي، مشق باید وکړي، کثرت باید وکړي، څوک کلمې مې ویلې که نه دا باید وکړي، شعرونه باید خپل انتخاب کړي. مثلا د ښو هنرمندانو آهنګونه انتخاب کړي. مونږ خو به همداسې کوو، مثلا فکر کوي استاد شم یو کمپوز جوړ کړی، زما خوښ دی، زه کوشش کوم چې هغه لاسته راوړم. هغه ته د خان صاحب رفینه مې یو طرز واورې، زه کوشش کوم چې هغه لاسته راوړم. ښه ښه شیان باید. نو مونږ صاحب چې دی هر هنر من ته په کار دی چې چاڼو کې په دې خپل هنر کې او هغه ښه شیان چې دی هغه راټول کړي او دغه شیان چې دی هغه باید لرې کړي.
یعنی مثبت کارو کې منفي نظر نه ساتي bale بیرته که تاسو تراشو تاسو مخ کې د شعر او شاعرۍ په اړه تو ویل چې مثلا د شعر په انتخاب کې مو دقیق فکر کړی دی چې څه ډول مثلا د شاعر شعرونه انتخاب کړي که د پښتونخوا د لوی شاعرانو کلامونه راوخلو هغه هم تاسو ویل دي مثلا د اکرام الله ګران دی یا مثلا د صاحب شاه یا د اعظم اعظم شعرونه دي په دوی کې کده چا شعر راته زمزمه کوي زما خو چې دی الحمدلله زه ټولونه برخوردار مو بیا خاص کړ د حمزه صاحب خو چې دی خدای درجه بلند لري زه د هغه حافظم او په شاګردانو کې لیف زغه سره زه تقریبا اول اسکا له پاتې شو یم افتخار لرم د شاګردۍ او ورسره د نور چې دی مثلا زمنګ استادان لکه غنی خان لکه تاسو چې یاد کړ ګران صاحب نو د ټولو کلامونو شکر دی ما ویلی او هر یو چې دی ماته محترم دی نو زه به دغه ویم د بابا یو کلام ورته وایم حمزه صاحب ده غمایم ده غمایم شبل مایل نار پکار دے سرد قوم پا غم کی چچا بیلو دو سردار دے چلتی درات چلتی درک دانا ده غمایم ده غمایم چی بل مایل نارا پکار ده سرد قوم پا غم کی چی چا بیلو دو سردار ده ده غمایم ده غمایم تڼۍ صاحب دغه واوره مصره واوره چې بابا څه وایي چا راته دا وویل چې دبار په ښکلو مکا چا راته دا وویل چې دبار په ښکلو مکا ما ویل چې حسن ما ویل چې حسن زمانہ د اعتبار دے سرد قوم په غم کې چې چا بیلو د سردار دے ده غمایم ده غمایم چې بل مې لار پکار دے سرد قوم پا غم کی چچا بیلو دو سردار دے دے آغا مائن نن ډېر خواندي وک نو غنی خان به هم نه يرو غواړو چې هغه ته هم ور وګرځو خصن هغه د شګو یو محل خو لغنه مخ کې غواړم چې دا راته وای دا د کلیپونو کیسه اوس نن سبا ډېر مثلا د نوروز موسیقي او سندرغاړي تر ډېر په ویډیو کلیپونو تکیه کوي فکر کوي چې ویډیو کلیپ کولای شي د کمزوري موسیقي پرده وکي نه سبا خونو ده کنه دا خو مشکله خبره ده په کلب باندې خو چې دغه نه کېږي او په یو دوه اهنګو باندې چې سړی هم چې مخکې تلی نه شي نو مونږ خو به داسې وو چې مخکې زه او استاد خیال محمد او دا نور بزرګان ډېره عجیبه خبره ده مونږ ته به چې خلکو دغه به یې راکوله هغه معایزه به یې راکوله حق زامه به یې راکوله اوس ای کلاس زه وم ای کلاس استاد خیال محمد و هغه وخت سره شپاره زره په هغه ته د کیسټ ورکول شپاره زره ماته راکول اوس مونږه کلب باندې د کلب باندې پیسې ولګو بیا چې دې بیا د غلکان زی هغه دغه ته ټي وی ته او دا نشر کاغې مترې پیسې غوړي نو اوس ډیره مشکله شول سه به د کلیپونو ملیپونو او بیا دا ډیر دغه خزه خدا زما نظر دی زه هم چې ارڅو د غساده او بسید موسیقي کې پاتې هغه سپیشل دی هغه نه ډیر ښه خوشبو راځي دا نوې حالات خو چې دې ګوره
زه د دیم طرفدار نیم. یو سړی د غانه کې درې څلور جنکیانې د هغه سر دغه خوب شیدې بیا نو مطلب دا معنا دا چې موسیقي بیا هغه خپل هغه دغه اثر نه پاتې کیږي خپل کې تاسو د سوچوالي طرفدار چې سوچ پاتې شي موسیقي خود هغه نظرم کې دی شیدای چې وای نوې نسل د ځوانان د خپل مینوال لري نسل کې خو چې دغه کار مونږ ته وکړه څه مطلب دا چې کوم دغه نشته کوم لذت او کوم کیف ښه مخکې مو د غنی خان یادونه وکړه نو د شګو د محل سندره خو حتمن کول ته یاد ده دا نظم د سیب تنه سیب دا نظم دی غزل او نظم او چاربیت او دا فرق لري دا نظم دی چې ما بنیادی ما کمپوز کړو او زما ده بابا ما ته چې غنی خان دی خدای غره رحمت کړي د سند سپینو شګو نه مې جوړ کړو مهال سند سپینو شګو نه مې جوړ کړو مهال دې ټول خر کی جهان ورته حیران حیران کتل دې ټول خر کی جهان ورته حیران حیران کتل لا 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 لیل می پک خور ک دسرو پانو د ګلاب او چتی دیوالو نا د سازونو د روبا پیارنګ می اورتا ور کړو ل خوبونو د شبا پیارنګ می اورتا ور کړو ل خوبونو د شبا استو مل یار می کبل بل ارغل می ورتا واسو مل یار می کبل بل د سیند سپینو شګونا می جوړ کيو مال د ټول خر کی جهان ورتا حیران حیران کتل بیرته په فیسبوک ته ورشه یو چا لیکلی دی د درمان ترابی پونم وای د هنر په لار کې مو څومره تکلیفونه تیر کړی دي او څومره زحمت سره دې ځای ته رسیدلی دی د سې د سپ چې هغه د اباسین سبه او شیر را پیاچو وای ز په دې لار کې ډیر حالې زلې او ز په تیندکونو کې وستاد شوم نو ولا چې په دې خاطر باندې سبه لکه د خیرات کچکور ملنګي چورته وای کنه لکه دا ګورې سب جان زمنګ وستاد خانه ده یو یو څاڅکم سې چې دی یو ټکم راټول کړو او ساده شم تاسو ماته راکې استاد مادومر تاسو ماته راکې استاد سرنګ تاسو ماته راکې استاد زاخیل تاسو ماته راکې یعنی د ټول نو سې چې کنه هغه قطره قطره چې به ورته وي کنه چې شی جوړیږي ما دا موسیقي په دغه ترتیب سره په دې ټول د 50 کلو کې هر چاته زولې غوړولې ده او دا غي نمې پټې دغه سره خوښ سره او مات رہی لکړی ده نو ما دا سره جمع کړی سره د موسیقي کڅوګ داسې پښتنه درنه وکړي چې فرزند د غژوند مبرته لسره کپیل کیږي غواړي چې هنرمند شي کبل څوک شي کنه زما خو صاحب تڼې صاحب ما د دې هنر په خاطر باندې چې ده تڼې صاحب د مادیاتو بیلونو نه رپښاته غرزولې ماده غسته یعنی بیا هم دا غوړه کوي بیا هم دا غوړي مخکې مو د نوي کمپوز خبره وکړه نوي سندرې تاسو ویل چې ځینې نوي کمپوزونه مې جوړ کړی چې بيخي تازه دي بيخي نوي دي نو کې دې چې درنه وایو اول نه صاحب دا زما یو دوست شاعر دی صاحب عبدالله پښتونخوا سادولجان برخ نومېږي ډېر کلوز دوست مې دی ورور مې دی استاد مې دی داغه او شیر پرونه په ابل ورس پلندن کې سبا کمپوز کو دا هوټل کې زو سیګم نو هغه به سر درته و ان تر و اورم سلام سړګي بیا را تر یاد شولا سړګي بیا را تر یاد شولا اغل لارا چر یاد شولا اغل لارا چر یاد شولا سړګي بیا را تر یاد شولا سړګي بیا را تر یاد شولا اغل لارا چر یاد
کوشش دیری دا کولا مای کوشش دیری دا کولا مای کوشش دیری دا کولا مای کوشش دیری دا کولا بین تهارا تارا یاد شولا ډیر خوند وکړو استاد. دا حمزه بابا غزل را یاد شو وای ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سره دی تشوي د پښتو غزل ځوان زده بابا کړم. نو تاسو نه هم مننه چې د پښتو غزل ته موږ کار کړی دی او ډیر مننه چې نن بیا د بی بی سي د بانډار تر اغله یوسف جان مننه تاسو نه مننه یو څه یو کلمه د ارس کوم سه اوس خو تاسو لطف کرم هغه شمله د پښتو د غزل ځوان د حمزه په شعر کې بولم شي اوس به پښتو شکر پخپلو وینو چې پخپلو وینو چې سیراب کړم زه اوس به پښتو شکر گزار ګرځي. نو زما ارزاد صاحب چې دغه بازي هنرمندانو باندې زما اعتراض هم داده نوم اغستلی په کار نه دی خو بیا به هم زه مجبور یم چې د نور چا کمپوزون اخلي لکه زما لکه د استاد د پلار مثلا بیا هغه پخپل نامه باندې دغه کې نشرې تاسو ګور صاحب څلوېښت کاله مخکې زما د راډیو افغانستان په ارشیف کې